او په دې ټپول ورکوم چې څنګه قرار قراری شوا څنګه قرار قراری شوا چې لیونه جانان مې روکت ملک شو فاروق حسین بچا ہوتا سو نن زما تا گوگل زخم دلی دو دے پکی خکلے سبا ان پمو سی دو دے کا گلنا پپان خو میولا کا وفا نشون مل خو د پختو دے چھ دیار نو مسو کخلی ور پسی زیزار شما حج ملکی دا مرض دلی ونو او دغر پسر کچا کوٹ دا او باران وری گی دغر پسر کچا کوٹ دا او باران وری گی دچا دیا ترا سرش پدا او باران چاند یا رس رش پدا او باران وری او باران وری وری لرا لا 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 لرا لا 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 زر کی تنظر دوران کی چرت نخکاری گی زر کی تنظر دوران کی چرت نخکاری گی وخارو نے جالا کیو زدا او باران وری گی خارو نے جالا کیو زدا او باران وری بڈے تال باندھ جٹا دا او باران وری گی د بڈے تال باندھ جٹا دا او باران وری گی او د چاند یا ترا سرش پدا او باران وری گی او باران وری گی Thank you.
तब चरतई जाना ना साहस चरता औचे तब चरतई जाना ना साहस चरता पमस किलविया पास लदा औ बारन वरी पमस किलविया पास लदा।